بسم الله الرحمن الرحيم دلیا بخون کسی اختن تلا پنا مخبل سلامون احترامات تاس گران او خوگوز دکان کتا مرند کام هیلا ما دیم تدی دم روخ آجور سید او ترشو درس ما پا جغرافیا که چه منگا تیر درس پا جغرافیا که دی بشری جغرافیا پارا ما پا بش بردار معلومات لاسا که دی بشری جغرافیا مگا لاسل و چه بشری جغرافیا دی نفوس دی نجاد دی دین پارا خو منګا په تیر لوست کې د آسیا د لوی وچې د بشري جغرافي په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړي. د آسیا د لوی وچې د نژاد په اړه مو لوست، د دې ترڅنګ د ژبې په اړه مو لوست، د نفوس په اړه مو، د دین په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړي چې تاسو باید هغه زده کړی اوسئ. او د دې ترڅنګ کومه کورنۍ دنده چې ما تاسو درکړې هغه باید چې تاسو په سمه توګه سرته رسول اوسئ. نو راځئ ګرانو زده کوونکو، نن موږ خپل یو دېرشم لوست چې د درس عنوان مو ده اقتصادي جغرافیه. نن موږ د په آسیا کې یعنی اقتصادي جغرافیه خو تاسو پوهیږئ چې د اقتصاد په اړه یعنی موږ باید معلومات ترلاسه کړو، خو نن موږ د آسیا د لوی وچې د یعنی اقتصاد په اړه څه شی کوو لولو، یعنی د جغرافیې له لحاظه همدا مالداري د اقتصادي جغرافیې په اړه باید څه شی کوو نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم تر څو تاسو نن اقتصادي جغرافیه د آسیا په لویه وچه کې وګورئ چې څه ډول ده او کوم کوم معلومات موږ ته په کتاب کې راکړي دي. نو ګرانو زده کوونکو، اول د ټولو نه د مخه که چیرې موږ د همدا آسیا نقشې ته وګورو، یعنی د آسیا د لویې وچې اقتصادي نقشې ته موږ وګورو، موږ پکې داسې شیان ګورو چې پخوا آسیا یعنی د آسیا لویه وچه چې وه د یعنی اقتصاد په همدا کرنه او مالداري باندې څه شی و ولاړو. خو بیا ګرانو زده کوونکو، او همدغه اقتصاد او مالداري چې و په ابتدایي شکل و، بیا د وګړو د زیاتوالي او د ښارونو د ودې له امله خلکو اړتیا ورځ په تر بله ډېرېدله. نو د همدې لپاره څه هېوادونه زیار باسه چې خلکو ته د غذایي توکي برابرولو لپاره د کرنې نوې طریقې ماشینالات د دې تر څنګ یعنی د نوې طریقو نوې ماشینالاتو په پام نیولو سره اورناګټې واخلي او د دې تر څنګ کرنیز تولیدات زیات کړي. د آسیا په لویه وچه کې چې د اقلیمي ځانګړې شرایط په یعنی په اساس په هغو ځایونو کې چې حاصلخیزه ځمکې او زیاتې اوبه لري خلک په کرنې باندې څه کې بوخت کړي. که موږ یعنی مطلب دا ده ګرانو زده کوونکو، که موږ د آسیا د لویې وچې اقتصادي نقشې ته وګورو، موږ دا ګورو پکې چې همدا پخوا آسیا لویه وچه چې وه همدا اقتصاد په همدا کرنې او مالداري باندې څه شی ولاړو، او دا اقتصاد چې و په ابتدایي شکل و. خو بیا ګرانو زده کوونکو، د نفوس ډېرېدل، د خلکو زیاتوالی، د دې تر څنګ د ښارونو یعنی وده، د ښارونو ودې سره غذایي توکو ته اړتیا ورځ تر بلې ډېرېدله. نو همدې لپاره د آسیا هېوادونه یعنی په دې ته زیار وایسته چې تر څو یعنی دې ته زیار وایسته چې تر څو د خلکو د اړتیاوې پوره کړي او د نوي ماشینالاتو او نوي شیانو نه څه شی وکړي ګټه واخلي. چې بیا ګرانو زده کوونکو، دوی باید څه شی کړي وای؟ دوی باید ګرانو زده کوونکو د آسیا د لویې وچې په بېلابېلو برخو کې د اقلیم او کرنې هماهنګي باید په پام کې څه شی کړي ونیسي. یعنی دوی باید دې ته تحقیق وکړي چې د آسیا په کومو ځمکو کې په کومو سیمو کې کوم نبات کرل کېږي، څه رقم اقلیمه ده، د دې په اړه باید څه شی وکړي یعنی دوی ته پاملرنه وکړي او د دې په اړه باید یو هماهنګي رامنځته کړي. نو دوی ګرانو زده کوونکو دا ومنده چې د آسیا په وچو سیمو کې غلې دانې لکه کوم کوم شیان غنم، اوربش او جوار څه کېږي کرل کېږي. کوم شیان ګرانو زده کوونکو په د آسیا په وچو سیمو کې کرل کېږي؟ په یادو لرې غنم، اوربش او جوار څه کېږي کرل کېږي. او د دې تر څنګ په منځنۍ او سویل ختیځه آسیا کې چې د آرام سمندر او د هند سمندر په غاړو کې یعنی زیاتره وخت لمده هوا اوسېږي، یعنی هوا او ورښت له امله څه شی کېږي په دغه ځایونو کې، یعنی د آرام سمندرګي او د هند سمندرګي په شاوخوا کې، د دې له امله چې لمده هوا لري او ورښت پکې هم اوسېږي، نو وریجې څه کېږي هلته کرل کېږي. او د دې تر څنګ په دغه بیا په دغه وروستیو کلونو کې د حاصل یعنی ټولول په ټولو دغه سیمو کې یعنی په ځانګړي ډول په هغه هېوادونو کې چې صنعت ته ډېره پاملرنه شوي ډېر زیات څه شی کې غلې او دانې ورنه ترلاسه کولې. چې بیا ګرانو زده کوونکو، اوس راځو مالداري ده، چې مالداري د آسیا په لویه وچه کې څرنګه وه. مالداري ګرانو زده کوونکو د آسیا په لویه وچه کې خصوصا په منځنۍ او لویدیځه برخه کې، په کومه برخه کې ګرانو زده کوونکو؟ د آسیا په لویدیځه برخه کې او منځنۍ برخه کې د څارویو ساتل او روزنه څه شی کوله ډېر زیات رواج درلود. یعنی که چیرې موږ مالداري د آسیا په لویه وچه کې مطالعه کړو، نو موږ دا لاسته راوړو چې په آسیا کې د آسیا په لویه وچه کې مخصوصا په منځنۍ آسیا کې او په لویدیځه برخه کې د څارویو ساتل او روزنه پکې څه شی ده ډېر زیات رواج لري. چې بیا ګرانو زده کوونکو، په دې سیمو او په غرنیو سیمو کې ډېر د غوایانو او پسونو روزنه کوي. یعنی که چیرې د آسیا لویه وچې ته موږ وګورو ځیر شو، نو موږ دا موندو یعنی موږ دا لاسته راوړو چې د آسیا په د غرنیو سیمو کې کوم څاروي غوایان او پسونه څه شی کوي ډېر روزل کېږي.
او د دې ترڅنګ بیا آس چې دا ګرانو زده کوونکو آس په ځانګړې توګه ترکمني ښکلي آسونه په منځنۍ آسیا کې څه کېږي روزل کېږي یعنی کچیر منګه د آسیا مالداري ته وګورو رقم رقم څاروي پکې ساتل کېږي خو مختلف ځایونه کې لکه مثلا موږ ویلي چې په یعنی د آسیا په منځنۍ او لویدیځه برخه کې زیاتره څاروي ساتل کېږي چې بیا دغه څاروي چې په غرنیو سیمو کې غویان او پسونه دي بیا آس چې د ګرانو زده کوونکو آس یعنی ترکمني آس چې ډېر ښکلي آسونه دي په منځنۍ آسیا کې روزل کېږي او د دې تر څنګ د قرقول د پسونو روزنه په افغانستان او ایران کې چه ده ډېر زیات رواج لري کوم پسونه د قرقول او د پسونو خپله د پسونو روزنه په د آسیا په کوم هېواد کې په افغانستان او ایران کې چه ده ډېر زیات رواج لري او د دې تر څنګ راځو د فیل روزنه ته د فیل روزنه ګرانو زده کوونکو د سویل ختیځ آسیا په هېوادونو او هند په یوه برخه کې څه کېږي ډېر زیات رواج لري په کومه برخه کې د فیل روزنه ډېر زیات رواج لري د فیل روزنه د سویل ختیځ آسیا یعنی د آسیا په سویل ختیځ کې او هېوادونو کې او د هند په یوه برخه کې څه کېږي دا ساتل کېږي چې بیا ګرانو زده کوونکو له فیل نه په کرنیزو کارونو حمل او نقل کې څه کېږي ډېر زیات ګټه اخیستل کېږي نو ګرانو زده کوونکو دا و نننی درس چې موږ د آسیا د لویې وچې د اقتصاد په اړه ولوسته چې اقتصاد څرنګه او تاسو په یاد ولرئ چې اول د ټولو نه د مخه که موږ د آسیا لویې وچې همدا اقتصادي نقشې ته وګورو نو دا موږ پیدا کوو چې د آسیا لویه وچه پخوا او یعنی پخوا او اوس هم د یعنی اقتصاد په همدا کرنې او مالداري باندې شوی او ولاړو چې بیا ګرانو زده کوونکو د خلکو ډېروالی د ښارونو ودې له امله غذایي توکو ته اړتیا ډېره سوه نو خلکو هم د آسیا هېوادونو خلک هم دې ته اړ شول چې ډېر زیات زحمتونه یې وویستل تر څو چې له نوي ماشین آلاتو او له نوي ټیکنالوژي ګانو نه څه شی وکړي ګټه واخلي چې بیا همدا و ګرانو زده کوونکو چې دوی دا وموندل چې د آسیا په وچو سیمو کې غنم اوربش او جوار کال کېږي او د دې تر څنګ راغلو د او په د آرام سمندر شاوخوا او د هند سمندر په شاوخوا کې د دې لپاره چې ورخت زیات اوسېږي هوایي لمده اوسېږي وریژې کرل کېږي او د دې تر څنګ مالداري ته راغلو مالداري په یاد ولرئ چې مالداري زیاتره د آسیا په منځنۍ او لویدیځه برخه کې زیات د څارویو روزنه او ساتنه کېږي چې مختلف څاروي دي غویان دي پسونه دي آس دي آس ده فیل ده چې دا په مختلفو سیمو کې په مختلفو هېوادونو کې د آسیا څه کېږي پکې روزنه کېږي نو ګرانو زده کوونکو هیله مند یم چې تاسې نن ورځ د نننۍ ورځ درس باندې پوه شوي اوسېږئ مطلب او مفهوم به مورنه اخیستی وي نو لاړ به سو د کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دنده هلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ ځکه چې نن تاسې د اقتصادي جغرافیه په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه نو کولی شئ چې دا پوښتنو ته په ډېر اسانۍ جواب ورکړئ بېرته ماته په کومنټس کې راولېږئ او د دې تر څنګ که غواړئ چې د جغرافیې نوی درس په سمه توګه زده کړئ او هغه مطلب او مفهوم په سمه توګه واخلئ تاسو باید څه وکوئ ګرانو زده کوونکو تاسو باید حتمي د جغرافیې نوی درس متن چې د موږ نوی درس ګرانو زده کوونکو په جغرافیه کې کانونه او صنایع دي ګرانو زده کوونکو دا متن به د مخې نه دفه تر اخره لولئ تر څو چې زه تاسو سره ځم د جغرافیې نوی درس تاسو ګرانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم یې ورنه واخلئ او که غواړئ زموږ له نور درسي ویډیوګانو نه ګټه واخلئ نه پرته له جغرافیې نه غواړئ چې نور مضامین درسونه تعقیب کړئ نو باید چې تاسو څه وکوئ تاسو باید زموږ ویډیوګانو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ او تر بیا چې زه تاسو سره ځم او د جغرافیې نوی درس تاسو ګرانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم الله پامان.